بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو سلام سهار مو په خیر هیله مند یم چې روغ تندرست سره حال اوسئ. سه شنبه ده او تاسو شمشاد څخه د روڼ سهار خپرونه ګورئ. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ په دې هیله چې د نن ورځې سهار چې د یو نوي ژوند پیل دی هم په حوصلهمندۍ سره مو دغه پیل کړی اوسئ، ځکه چې هر د شپې چې ویده کیږو او کله چې سهار له خوب څخه راپاڅیږو دا یو نوی پیل دی، یو نوی پاڼه د ژوند چې په ده کې موږ د راتلونکي ژوند سرنوشت هر تصمیم هره برخه پکې خپله ټاکو. او ډیری دغه موارد چې دي دا زموږ په واک او اختیار کې دی، خو حداقل د یو ښه ژوند کولو لپاره، د یو باعزته ژوند کولو لپاره، او د دې لپاره چې حداقل ګټه مو ځان ته او نورو ته ورسیږي او تاوان مو ځان او نورو ته ونه رسیږي خپله هغه هڅه جاري وساتو. درنو لیدونکو د نن ورځې په روڼ سهار خپرونه کې هم بېلابېلې په زړه پورې برخې مو راخیستې دي. یو شاعر مو راغوښتی دی په وروستۍ برخې باندې عدلي وزارت ویان د سکایپ پر لیکه راواخلو، د دغه وزارت پر کړنو او فعالیتونو، د سیاسي عذابو پر شتونو، د دوی پر ستونزو مشکلاتو به خبرې وکړو. او همداراز په لومړۍ برخ کې په یو ډېرې په زړه پورې موضوع خبرې کوو، د ماشومانو سره ناسم چلند، پر ماشومانو باندې تاوتریخوالی، د ماشومانو حقوق ته پښو لاندې کول ډېر یو مهمه او اړینه موضوع ده. موږ کله چې ژوند کوو، کله چې بلوغیت ته رسېږو، کله چې واده کوو، د تولید نسل لپاره موږ ماشومان دنیا ته راوړو او ټول د ژوند هغه امید هڅه همدغه وي د ډېری کورنیو چې ښه ماشومان لري، که هلک وي که جلۍ وي، همداراز بیا وروسته هغه ته ښه سمه روزنه ورکړي. یعنی ډېر کسان دي د نړۍ په سطحه باندې چې دلته په افغانستان کې چې ډېره زیاته سرمایه لري، ډېرې زیاتې پیسې لري، خو په دې ارمان دي چې خپل اولاد او ماشوم لري چې خدای جل شانه متاسفانه دوی ته اولاد ماشوم نه ورکوي. ډېره مهم موضوع ده. خو ځینې کسان چې بیا اولاد ماشومان لري هغه یې په دننه پوهېږي څنګه روزنه ورکوي، څنګه یې وساتي. په دې خبرې کوو د اسلام نظر او ټولنیز اړخ هم راخلو. شکریا هم راغله سټډیو ته. خیر راغله، راځه. سلام علیکم. سلام علیکم. سهر بخیر شما جنخی. سهر دخه دی. مننه. سهر بخیر. مننه سازم سهر. روژه خطی ریگه. خدا تو روز پر دقیقه تقریبا نمایی شوه. نن پینزه لسم او راست ده. نن پینزه لسم ده؟ نن پینزه لسم ده. خیزه بده فکرم چه سوار لسم ده. پینزه لسم بخی نمایی شوه. پارون سوار لسم و نن پینزه لسم ده. سهی ده. درانو دون کو یاو تا چه مهمه دی؟ موږ همیشه ډیری په افغانستان کې په هغه څه ډېر اعتقاد بار کړو چې هغه اسلام کې پر هغه باندې بحث سب خبرې شوي، او رښتیا هم د ټولنیز ژوند په هر اړخ باندې، په هر بود باندې اسلام کې حتما یو څه ویل شوي دي. یا آیت شریف لرو، یا حدیث شریف لرو چې حداقل مستند اوسي، او موږ تاسو په دې ډاډمن اوسو چې دغه څه په اسلام کې امر شوي، په دغه نهي شوي دي. نبی کریم صلی الله علیه و سلم پر ماشومانو باندې ډېر شفقت ترحم درلوده، ډېر زیات. نوموړی مبارک د اختر په ورځ راوځي، ګوري چې ډېر زیات ماشومان لوبې کوي، خو یو ماشوم په کونج کې ولاړ دی او ډېر مایوسه دی. ورځي هغه څه پوښتنه کوي، هغه ورته وایي چې زه پلار نه لرم او یتیم یم، کور ته بیا یې پاکې نوې جامې وراغوندي، مخلاصې ورته مینځي او بېرته راځي د ماشومانو په څنګ کې پرېږدي او ورته وایي چې لوبې وکړه. بل طرف ته دا چې کله چې امام حسن حسین چې د نوموړي مبارک نازول لمسیانو، نوموړي مبارک به کله چې لمونځ هم کوو او دوی به ورته لوبې به کولې، پر اوږو باندې به سپرېدله، نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم به خپله رکوع سجده اوږدوله تر څو پورې چې دوی خدای مکړه ونه لویږي. یعنې تر دې حده پورې دا یو بېلګه ده. بیا ډېره سره فلسفه ده چې اسلام ته په اسلام کې ماشوم ته څومره حق ورکړی سوی دی، یا مثلا د مور لخوا شیدې ورکول ماشوم ته تر دوه نیم کلنۍ پورې، یا فرض مثال په ماشوم باندې نیک نوم کې خودل په خوا کې اذان، بیا تر زلمیتوب یا پیغلتوب پورې د دغه شایو باته مسؤلیت چې مور پلار باندې دی. یعنی تر دې حده پورې اسلام کې ماشومان ته حقوق ورکړل شوي او تاوتریخوالي څخه نهی شوې ده. په دې خبرې کوو ودرېږ. شکریه څه نظر ډېره زیاته مننه دوستانو. حشمته دوستانو، تاسو هم ستړي مشئ، سهار مو نیکمرغه. د سه شنبې ورځ ده، خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ. سهار مو هم په خوشحالۍ او نیکمرغۍ سره پیل کړی اوسئ. د روژې د مبارکې میاشتې پنځلسمه ورځ ده. طاعت او عبادت، روژه، لمونځونه، نفل، زکات، که د تراویح لمونځ کوئ، هر څه مو د الله جل جلاله دربار کې قبول. خوشحاله چې بیا هم ژوند باقي دی. د خپرونې په دوه ساعتونو کې چې په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه خپرېږي، زه او حشمت ستاسو د کورونو قربانۍ یاستو. لکه څنګه چې حشمت یادونه وکړه، نن د ماشومانو په روزنه باندې یا همیشه موږ کوشش کوو هغه موضوعات راواخلو چې هغه ټولنیز اړخ ولري، د ټولنې په درد وخوري. دا چې دغه خپرونه زموږ ټولنیزه ده، اکثرا سهار وختي د کورنیو
رسنیو له خوا لیدل کیږي. نو کوشش کو پر هغه موضوعات باندې خبرې اترې کو چې هغه یا تاسو ته په ژوند کې پدار کو یا ورخ نه یا ورخ ستاسو له ژوند سره تړاو لري. نو نن هم موږ همدغه موضوع ټاکلې ده چې یو ماشوم بد چلند کوي یا زشت چلند کوي، ولې عوامل څه دي، ولې ماشومان بد چلند کوي، آیا واقعا د کورنیو له خوا دوی ته توجه نه کیږي، عوامل څه دي، د حل لارې څه دي، آیا موږ بیرته کولی شو چې هغه ماشومان چې بده رویه کوي یا زشت رویه کوي به کورنۍ د هغې په مقابل کې بیرته عادي اوسي، راحت اوسي، دغه د ماشومانو رویه بیرته عادي حالت ته راوګرځي. حل لارو چارو ته به هم ورشو، او دا چې د اسلام مبارک دین حشمت یادونه وکړه چې دغه موضوع باندې هم تاکید کړی دی، بېلابېلو برخو ته یې هم اشاره کړې ده. نو خبر هم داده چې بعد چې یو خلار خوبونه لرو قرآن کریم کتاب او د دې تر څنګ د اسلام مبارک دین چې په بېلابېلو برخو کې دې ته اشاره شوې ده، راځئ چې جدي ونیسو او هغه موضوعات چې واقعا هغه زموږ د لارښوونې او زموږ د رهنمایي سبب ګرځي هغه ته جدي توجه ولرو. مخکې حشمت یادونه وکړه چې کورنۍ مور او پلار مسؤلیت لري چې پر ماشومانو باندې ښه نوم کېږدي، د هغوی په روزنه کې هم ونډه واخلي. خو په اوسني شرایطو کې که وغواړو یا ونه غواړو حتما هغه کسان چې تجربه لري مور او پلار دي، هغوی ماشومان ستر کړي دي، نو دوی په دې باندې پوهیږي چې د ماشوم روزنه او ماشوم ته پالنه ورکول واقعا یوه ستونزمنه موضوع ده. هغه بیا په دغسې افغاني ټولنه کې چې کورنۍ واقعا له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي، له سختو شرایطو سره هغوی مخامخ دي. اوس یو څه ډېر زیات مهمه ده، موږ دلته په افغانستان کې معمولا یو خو ډېری کورنۍ هلک ته ډېر زیات خوشحالېږي، هلک سره ډېر ښه چلند کوي، حتی د مور په بطن کې چې هلک اوسي هغه ډېره ښه نازوي ساتي، خو که نجلۍ وه حتی د کورنۍ د غړو خاوند د دوی برخوردو سره تغییر کوي متاسفانه. بل دا چې موږ په کیفیت هېڅکله فکر نه کوو، په کمیت فکر کوو، فقط دې ته وایي چې وایي فلانی یا فلانی کره ډېر زیات ماشومانو سره داره، ماشاءالله 15-16 زامنو سره شاپشا زامنو شیر په شیر زامنو هم دې ته خوشحاله یو، بس نور په ده باندې نه پوهیږو چې ماشوم حداقل مثلا کله چې مور شودې ورکوي تر څو وخته باید شودې ورکړي. ډېری کورنۍ کې ژر ژر ماشومان چې راځي دنیا ته، نو هغه ماشوم هغه د خپل حق څخه محرومېږي، هغه شودې چې اسلام وخت ورته ویلی دی تر همغه پورې، یا ډاکټر صاحبان توصیه کوي بالکل هغه څارنه هغه ساتنه چې یو کوچنی ماشوم نه اوسي هلته نه کېږي. بل اساسي مشکل دا دی چې د سترګو لیدلی حال دی په ډېری کورنیو کې میندې اوس په دغه ټولنه اجتماع کې، مثلا په نور نړۍ کې حداقل هغوی د ژوند لپاره یو پلان لري مثلا تر او دا د ژوند ډېر مهم دی. تاسو افغانان توکل خدای روان یو، نور صحیح ده بېشک چې توکل په خدای، اما حداقل یو پلان باید ولرو. مثلا نور نړۍ کې یو څوک دا ټارګټ د ژوند کې هدفونه سیرون کې ما دخل لیدلي، فرض ول تر دغه پورې به مکتب وایم، بیا دغه نه باد به فارغي پوهنتون ته به ځم، امکان لري دومره موده کې راته دنده پیدا شي، دومره موده کې بیا جلۍ پیدا کړم، دومره موده کې واده وکړم، او بیا غواړم چې دومره ماشومان لرم او دغسې یو ژوند لرم. حداقل یو پلان په توګه موږ څه کوو؟ توکل په خدای، نو جلۍ سره چې دفتر کې سره خوړو، پوهنتون کې سره خوړو، جلۍ لږ سره بیا پټ یا ښکاره واده کوو، او واده نه بعد بیا معلوم نه وي، بیا هفتم پلار مور سره تېر کړنی جدا یو بیل، بیا هېڅ یو پلان نشته. حداقل د ژوند لپاره مناسب یو مناسب مناسب پلان، بل حداقل دا پلان نشته نور چې څو ماشومان راوړو بس هر څه چې وشول کېږي. دغه منطقي دلیل هم د اکثر میندو دا وي، حشمت او د پلارونو چې تصمیم نیسي دغه د ماشومانو د زیات راوړلو نړۍ ته چې وایي روزي خدای ورکوي، او زه غواړم د پیغمبر امتیان ډېر شي. نو داسې امتیان به څه شي چې امتیان غلو اوسي، غلو اوسي که صبر اوسي یا بل اوسي، بل اوسي، بل اوسي، ټول ورځ په جنجالونو کې یو دی وي اهل و صالح دی وي، بې شکه چې هدایت د خدای جل شانه لوري څخه دی، روزي هم خدای ورکوي، اما حداقل راځي چې په کیفیت کار وکړو، کمیت نه هم له ماشومان باید ولرو چې حداقل سالمه روزنه ورکړي، سو دغوی څخه سمه ساتنه وکړي. یو مور مشکل ده چې بوخت وي په سریال کې، په فلم کې، مور په قصو کې، او ماشوم در پاتې وي، نه تشناب ته څوک بیایي په کوټه کې، دلی ماشوم باندې اساسي بحث د موضوع ده چې وروسته د نن ورځې انځور نه به خبرې پرې کړو، تاوتریخوالی چې دا بود ډېر زیات مهمه دی. د دغه برخې لیدو نه وروسته راځو بیا په دې خبرې کوو چې ولې پر ماشوم تاوتریخوالی کې او دا تاوتریخوالی څومره منفي اغېز پرې کولی شي. بله، دغه موضوع ډېره جدي ده چې نن موږ خپرونې ته ټاکلې چې ولې ماشومان زشت
یا بد رویه کوي. پایله له همدغه کورنۍ نه کېږي که د ماشومانو تعداد په یوې کورنۍ کې ډېر وسي. څنګه چې حشمت یادونه وکړه چې په اکثرو کورنیو کې نجونو ته ارزښت نه ورکول کېږي، خوشحاله دې ته چې هلکان شته دي. نو دغه ټول موارد د دې لامل ګرځي چې ماشومان د مور او پلار په مقابل کې یو قسم مقدعي راستر شي، که دوی له عاطفي فقر سره هم مخامخ کېږي. د مور او پلار یا د کورنۍ د نورو غړو دغه چلند د دې لامل ګرځي چې حداقل ماشومان په هغه شان چې باید ستر شي، هغه شان چې دوی ته باید پالنه او روزنه ورکړل شي نه ورکول کېږي، بیا څه چې د دوی زړه غواړي حشمت ته دوی هم هغه کار ترسره کوي. زو د نن ورځې انځور ګورو، تر انځور وروسته خبرونه مو دوام لري، زموږ ملتیا وکړئ. Sada kana thank you.
کرغ راس په دې برخه سره کغلی عبدالجلیل امرخیل را په سټوډیو کې میلمه دی او همدا موضوع باندې چې موږ خبرې وکړې د ماشومانو ناوړه چلند یو بل سره ولې ماشومان دې ته اړ کېږي تر دې حد رسېږي چې په خپل منځونو کې ناوړه چلند یو بل سره وکړي څنګه ماشومان سم روزلی شو چې عقدیي ونه اوسي او حداقل په راتلونکې ناوړه چلند ونه کړي په دې ورسره خبرې کوو امرخیل صاحب خیر امرخیل صاحب ستړي مشه سلام تاسو ته درنو لیدونکو ته او درنو همکارانو ته خدای دې وکړي چې روژه تر دې دمه په خیر او خوښۍ سره تیر کړي ډېر زیات مننه امرخیل صاحب تاسو ته لري روژه سره بس خطیری تر دې دمه خو یعنی عالی ده سکال د الله فضل دی روژه خدام امرخیل صاحب د خبرونې موضوع ته براشو ولې یو ماشوم عقدی چلند کوي یا زشت یا بد رویه کوي یا خپل خویند ورونو سره یا د مور او پلار سره د ماشومانو بد چلند عموما څو لوی لاملونه لري چې لغونه تر ټولو لوی مقایسه یا پرتلنه ده کله چې ماشوم د مور او پلار د کورنۍ د غړو یا د کورنۍ د خپل همزولو لخوا پرتل کېږي دا د لامل ګرځي چې هغه د پرتلې عقده په دننه کې پاتې سي او خالي نه سي کله چې دا غواړي چې دا خالي کوي چلند زشتېږي بله مسله هم د په کورنۍ کې د توجه مسله ده یعنی مور او پلار توجه نه کوي یا مساوات نه مراد کوي کله چې مساوات مراد نه سي یعنی یو تر ډیره توجه بل ته کامه دی یو خواستونه ډیر پوره کول دی یو کام یو یو ته ډیر څه ورکول ډیر امتیازات ورکول یو ته کام دا د دې لامل ګرځي چې ماشوم بد چلند ته یو ډول مجبور سي درېمه مسله جنسیتي توپیری چلند ده چې مثلا نجونو سره یو ډول ولې لالکانو سره بل ډول دا هم چې تر ډیره نجونو سره ټیټ چلند کیږي او دا د دې لامل ګرځي چې په غوږ کې عقدې راو پاریږي او همدغه عقدې د بد چلند لامل سي یعنی مایند یو پلرونه په ټوله کې افغان کورنۍ خپل ماشومان دې ته مجبورې چې بد چلند وکړي یعنی داسې پرتله کوي داسې توجه کمه ده داسې تل په خپلو کې له یو بل سره ستونزې لري جنګي جګړې دا هم د دې لامل ګرځي چې ماشوم بد چلند زده کړي یو خو له دننه راپارېږي یعنی په دننه کې عقدې ډېریږي ډېریږي او وخت انفجار کوي چې د خپل بد چلند راوړي او بل ماشوم بد چلند زده کوي یعنی کله چې مور او پلار له یو بل سره اختی کله چې مور او پلار له یو بل سره فزیکی برخورد کوي فزیکی جګړه کوي یا احساسي جګړه کوي یا د خبرو لاره جګړه کوي دا د لامل ګرځي چې هغه جګړې زده کوي او دا د لامل چې د وروسته هم خپل همزول او هم خپل همسنفیان او هم بیرته خپل مور او پلار سره په بد چلند اخته سي او دای د شخصیت برخه وګرځي تر څو کولای پورې ماشوم او په کوم عمر کې ډیر ژر یو څه کسب کولای شي مثلا یو څه زر په ذهن باندې کوم مثبت او منفي غیر کولای شي او په کوم مرحله کې باید مور او پلار ډیر متاتو وسي چې حداقل دغه سی یو نتیجه ته ونرسي عموما زده کړه او د ماشوم په ذهن کې او څه جای په جای کېدل لټټو عمرونو مثلا له دوه کلنۍ نه شکل نیسی ځکه په دې وخت کې د ماشوم ذهن د ته اماده د اند رشد په حال کې درڅ چې ورځي هم کې نغاستل کیږي او د دې لامل ګرځي چې وخت د شخصیت برخه وګرځي یعنی هر څومره چې د ماشوم عمر ټیټي او بد چلند ویني هغه په ناخودآګاه کې ځای په ځای کیږي او وروسته هم دغه ناخودآګاه او لاشعوري چلند د لامل ګرځي چې لاشعوري کلن د لامل ګرځي چې د چلند هغه ډول مدیریت یعنی د هغه عقدې چې په کوچنیوالي کې دنه کې چولی په لاشور کې چولی دا ورسته د رفتار کنټرولون کوي دا یعنی د پخ وخت کې څه نسی کوي ځکه فزیکی توانه نه لري کله چې د لویږي مثلا نوې ځواني تر سیږي او ورو ورو خپل فزیکی ورټیا باندې باور پیدا کوي د دې لامل ګرځي چې یو وخت نافرمانی وکړي یعنی اول نافرمانی نه شروع کی ورسته کله چې لګ نور باور پیدا کوي په فزیکی برخورد داوړي او همدغه په همدغه محل زینی بچلنده او زینی ناسم چلندونه د شخصیت برخه ګرځي او ورو ورو رشد کوي او په ځوانۍ کې د سي حالت رسیږي چې بیا ماشوم د کنټرول وړ ونه وسی بیا کاس د کنټرول وړ ونه وسی او کورنۍ ونه سي کولای چې کنټرول امر خل صاحب مخکې مې اشاره وکړه چې پرتلیس چلند کول د ماشومان سره غوي ته توجه نه کول یا جنسیتي توپیر د دې لامل ګرځي چې ماشومان عقدی یا زش چلند کې مور او پلار په دې موضوع باندې پوهیږي یا نه په دې اړه اما پوهاوی نه لري ناګاهانه یو څور نه دغه
تر سره کیږي تر ډیره کوایم اول خو د پوهاوی مسله خو ستا یعنی تر ډیره پوهاوی نه لري والدین کې پوهاوی درلې خای د څه چلند نه وای کړی والدې دلته یو بل مسله هم رول لري ځکه د مسله ته باید اشاره کو چې له کوچنی والی نه له وې سره هم د څه چلند سوی او دا پروسه هم د څه روانه ده وګوي هم خپل یو قدی به دوی ونی خلک مثلا هغه باندې خپل مور یا خپل پلار په باندې خپل خپل دیکتاتوري کړی ده خپل امر په کړای ده هغه عقدی په ځړه کې پاتې دي اوس واړی چې یعنی هغه نه دی خالصوي وس وړیا ماغه وخت دی چې کوچنیوالي کې تشکیل سوی دی بیرته په خپل اولادونو خالي کې او دای دی لامل سي چې دا پروسه نس روانه یعنی پلار په زوی زوی بیا بیرته په بل زوی هم نس روانه یو دا پټولنه کې دی خورا زیات ستونزې لامل سي په 13 ونه کې ما یو راځي درلود چې تقریبا 12 کال یو او دا کس یعنی چلان کې دومره ستونزه واسي چې ری خوستونه نوې پروسوي شیشه ماتولې میزونه ماتولې چوکۍ چې ماته کړې وي دا د دې پلار سخت دیکتاتور و او چلان د ټول په زور په جبر په دې شانو کله چې موږ وکولې چې لږه سره پارام خبرې وکړو کینو په دوه هفتو کې دغه چلان ډیر نرم سي یعنی ورسته لږه پر دې برسره چې اغه خواستونه یعنی کم سو اغه غوښتنې کم سو یعنی اغه چوکې ماتولیا پر خشګری یا فزیکی برخورد سي درلود اغه هم کم سنې په مور وارونه کول په پلار ورکاو ورسته اغه ډیر را کم سو یعنی په ټوله کې د دیکتاتورانه یا زشت یا امیرانه چلن پر ځای کچره نرم چلن لوسی ز فکر کوم چې ستونزه علیږي ولی اغه عقدی او اغه ناپو هاوی ناپو هاوی یا وغه د سواد د کچ ټټوالای د دلامل سواد چې ماشومانو کې د چلن رشد کی او ډیر بله معمولا دغه سمورت حل تر منځکی چې به توجوی تر سره شي پام نوی د مور پلار دقیق او دا په غلط رمسکی چې ماشومانو کمیت زیات اوسي مثلا په کورنۍ کې په اصطلاح شاپ شایا شیر په شیر ماشومان وی پرنسس پاګوات تابل چې مور پلار هیڅ طریق نه دوی تر رسیدګی نشکوي دلته امکانات ډیر چې دا ستو پیری چلند وشي او بلخره وقته ای چلند وشي بلخره ماشومان د ته ارش چې بل سر نوړ چلند کړي نسبت د ته که ماشومان کم وشي دغه وضعیت بنوي تر ډیره بالکل دا مسله ستا ماشوم ته رسیدګی نه کیږي او یو بل مهمه مسله دا چې د خپل اولادونو ترمنس فاصله ډیره کمه مثلا یو کال دوه کال اول تا اتی خلاوی را مزد کیږي ځکه بل ماشوم چې پیدا کیږي د مور پلار توجه غته ډیریږي او دایل توجه ورزول کیږي په داسې حال کې چې په وخت کې یعنی تر درکلنې پورې باید ماشوم تر ډیره له خپل ماین پلارونه لري ونه وسی ځکه هغه عاطفه یعنی هغه عاطفه نه مشبوکی کله چې مشبو نه سو د لامل ګرځي چې همدغه وقته پات یعنی چې بد چلند مونږ سي همدغه عاطفي خلا د لامل ګرځي ورسته د بد چلند وکي او کچره دی اول خو باید د ماشومان ترمنز فاصله مراد سی او بل دویم مایند یو پلرونه باید لګ ماشومان راوړي تر ډیره ځکه کچره ډیر سي بیا د توجه هم کمیږي ځکه نس کولای شي ټول تر رسیدګي وکي او دا د دې لامل ګرځي چې په ځینی د کم توجه احساس وکي او قدره پیدا شي حسادت وکي او دا د دې لامل ګرځي لامل شي چې ورو ورو په بچان وړي امر خل صاحب د دې امکان نشته کې یو ماشوم سره په ماشوم ټوب کې دغه چلن کې تر ځواني ور سره پات شي او هغه د کار زیته په محل کې چې د ژوند کې تر هغه وخت ځان سره انتقال کړي بالکل کله چې بد چلان رشد کوي یعنی بد چلان تر ډیره دوام کوي لږ سره لمړی پایله دا ده چې ځان درناوی او پر ځان باور راټیټیږي او د کله چې د ځواني دورې ته رسیږي خای د صنف مخ کې ووم نسیغه کېدلای خای یو خپل چاره په صحیح ډول تر سره نسی کړای خپل چاره په مستقل ډول پر مخ یو نسی وړای او دا خپل د پرزان باور ټټوالای دا او همدغه د پرزان باور ټټوالای د لامل ګرځي چې ورسته دا یو نسی کولای چې مثلا ځان لپاره دنده پیدا کړي ځکه دا یو کار تر سره کول پرزان باور ته اړتیا لري او پرزان باور نوي هغه نسی کولای چې یو ټولنه کې مختلف سي بل د اجتماعي یا ټولنیز بود رشد نه کوي یعنی هغه کس تل تر بد چلن لاندې راځي یا بد چلن وسره کیږي او په یو ډول دا بد چلن
دغه په دننه کې رشد کوي دا د لامل ګرځي چې دا ټول هغه کسان چې د پښاوخه کې دی ورسته مثلا هل سفیان او مثلا هغه کسان چې ورسره کار کوي هغه ما سو ګړي چې خای دوی هم نس چلندو کی او دا نس کولای چې لوګوي سره په خړول اړیکه ټینګه کی او هم دا د اړیکه نه ټینګي د لامل ګرځي چې د هغه ټولنیز بود رشد ونه کی او د لامل چې دا بیا په کارځای کې هم مختلف لار نسی او یا په ټوله کې د وظیفې د ترک لامل شي دا به ښه چانس اوسي چې دخل په ماشومتوب کې دغه ټکي په نظر کې ونیول شي ماشومان سره دغه موارد چې تاسو یاد کړل سره اوسي او که چیرې پاتې شي او بیا لس کلنۍ پنځه لس کلنۍ ته یو ماشوم ورسیږي یا هلته بیا ترمیم ډېر زیات مشکله ده چې بیرته جوړ شي تر ډېره د ماشومتوب دوره کې چې هغه د اروپون له نگانه له هغه سفر نه تر اتلس کلنۍ پورې ده په دې دوره کې موږ کولای شو ځینې چلندونه سم کړو ولې که چیرې له دې نه اوړي بیا یوازې تاثیر کوي یعنې تغییر نه راځي تاثیر مني تغییر نه مني تر دغه ولې که چیرې په کوچنیوالي کې دا بیخي ښه یعنی که چیرې له دولس کلنۍ لوړ سي بیا ورو ورو یعنی سختیږي که چیرې په پنځه کلنۍ کې دا چلند بند سي ډېره ښه نتیجه ورکوي لږنه وروسته که چیرې په دولس کلنۍ کې بند سي بیا نتیجه کمه ده او که چیرې وروسته بیا په دولس کلنۍ پورې دوام کوي ښایي په همدغه مهال د شخصیت برخه وګرځي یعنی موږ کولای شو په دغه مهال هم مداخله وکړو خپل چلند سم کړو یعنی په دې وخت کې که چیرې موږ خپل چلند سم کړو ښایي ماشوم پوسی خای ماشوم دا در کی چې وس حداقل وس توجه را تکیږي ام دغه توجه د دې لامل چې زنی خېکړنې زنی روغ کړنې د خپل چلان برخه وګرځي او د دې لامل چې ماشوم لار اخر روغ وس او صد را په نه سوای بیا د جنسیت په لحاظ فرق کوي سوق ډیر زیات قدی او سینجونی الکان پټوله کې د اروپونل نگانه داسې انجن احساسی دی یعنی مخک پرونه کې مشره ورته کړی واسه انجن ل احساسی احساسی زور ډیر غیظ پکې نظر دی چې فزیکی و زور ولسی نو دا چې وی ډیر احساسی دی نو هر وقته زرد د نن ته چې زر نه خدګاته چې او د لامل ګرځي چې پر چلند غیظ وکي یعنی وی ډیر وخته کې ولی په وی کې تر ډیره فزیکی برخورد رامنځته کیږي وای د نن ته غورځي عمل ته فریدي لاندې عمل په پنجونو کې د جوړ خپګان کچام لوړه ده ځکه تل هغه دردونه غمونه او قدی ناجول جاړي د نن غورځي او دا د دې لامل ګرځي چې جوړ خپګان په دې کې ډیر سي ولی تر ډیره بیا یعنی عکس العمل بیا په لکانو کې ډیر ده ځکه وای تل خپل هغه څه چې په دننه کې لري خالقي کغه په غوسه سره یا بل سلام الله سره نو په جنو کې د یو قدی اخستل ډیر دي ولې خالقه ولې بیا په الکانو کې bale پروسه کې فقط ته همدا نظر مخلوقه چیرې ماشوم ټوب دغه سمورت پر نظر کې ونیل شي ماشوم سره ناوړه چلند وسی یا قبل سره ناوړه چلند کې عقدی راستر شي بیا دا امکان لري چې کله چې ځواني تر سیږي دا یو قدی ځوان وسی مثلا په جنایي جرمونو لاس پورې کړی حتی په قتل په د نور پوجنې د نور پازار ازیت او بل اخر ټولنه ته یو منفي شخص ثابت شي پټوله کې کله چې بد چلند تشکیلیږي له کوچنیوالي نه دا ورو ورو رشد کوي مثلا خای په دولس کلنۍ کې دیوي کنځلې په حد کې وي ولې کله چې دا اتلس کلنۍ ته رسیږي په فزیکی برخورد اوړي اما کله چې دا دیرش کلنۍ ته رسیږي بیا په وسایل اوړي مثلا په تفنچې اوړي مثلا په چاقو اوړي مثلا په توپک باندې اوړي یعنی ورو ورو کله چې رشد کوي د افکار هم ورسره لوړیږي هر څومره مخکې مشوره ورته وکړه هر څومره چې دای لویږي غوښتنې ممومره لویږي عقدې ممومره غټیږي ځکه وړې وړې عقدې را دننه ته غورځول کیږي او دای د لامل ګرځي چې لوی عقده جوړ شي ډیرای هغه کسان چې جرم تر سره کوي ډیرای هغه کسان چې لارې نیسي ډیرای هغه کسان چې غلاوي کوي تر ډیره په کورنۍ کې را لوی سوي دي چې په کورنۍ کې بد چلند و په کورنۍ کې ستونزې وې د کورنۍ د غړو ترمنځ اړیکې ښې نه وې او دا د لامل سوي دي چې وروسته همدغه وخت سر په سر سي او د لامل سي چې دای پراتون کې جرم تر سره کی یام د غلا او نورو بیلاره خواته لاړ امر خل سه پر وپوهنه سوي په ادقال د هل لار چاره شته چې ګټوري زر تاثیر وکړي
په ټوله کې کچیر دا چلان یعنی تر خو خای تر اوسه رشد کړی تر دولس کلنۍ یا یولس کلنۍ پورې کچیر پر دغه محال یعنی منل ډیر سی دی غوی ځینې کړنې ومنل سی یعنی نه مثبت کړن یعنی تر ډیره په مثبتو کړنو تمرکز وسی دلته زموږ کورنۍ ډیرای په منفي کړنو باندې تمرکز کوي دا دی ولې وکړو ولې داسې څه صحیح کچیر یعنی اتمان یو ماشوم یو مثبت کړنه هم لري کچیر په غو تمرکز وسی یا نوې ایجاد سی یو نوې کړنه دا به دی لامل سی چې ورو ورو په منفي کړنو باندې تمرکز کم سی خپل د کاس خپل د ماشوم او دا دی لامل سی چې د چلن ورو ورو د خواله لور ته لاړ سی یعنی موږ ښه چلن ایجادولای هم سو او یو ښه چلن چې ماشوم لري هغه تقویتولای هم سو او کله چې په غو باندې توجه زیاتیږي او د خوته کمیږي دا ورو ورو ریموف کیږي او هغه تقویتیږي ورو ورو د شخصیت برخه ګرځي او د دې لامل ګرځي چې ماشوم په ټوله کې یو شخصیت جوړ شي. ډېر زړه مننه مخکې صاحب کور وده بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. سهار مو نیکمرغه ډېر زیاته مننه چې تر دې د معلومات سره استي د خبرونې په دې برخه کې خغلې عنایت الله وردک چې دوی انزورګری هم کوي شاعر هم دی شاعري هم کوي په استودیو کې مونږ سره دی له دوی نه بعد دوی د انزورګری په اړه د څومره وخت کېږي انزورګری کوي او شیرونه هم لیکي یو خاصه شیر به هم له دوی نه د کلمولرو وردک سپ ستړي مشي سهار مو خیر هم ستړي مشي خیر یو سيد تاسو هم خیر وي مننه ورک سب څه وخت یی څه کاروبار کوي زه خو تقریبا د شل کال کیږي چې دغه انزورګری کوم رسامي دی په څنګه خطاطي هم کوم او ان دې څه ډیر علاقه هم دغه کار سره لرم خدا د فقره او شوق چې دغه نه او د شوق بالکل سمره شل کال یو عمر دی نو بعد اکثر چې تاسو په انزورګری بوخت یاست مسلکی زده کړی مو کړی کنه خدای استعداد لته سره شته دی او په مغ استعداد باندې پر مخ ځي ډیر د مودیا سبب د کار د پرمختګ او د اوس حالت چې رسیدلی کوم چې تاسو وینئ دا د مو خپل د علاقې هغه نتیجه و او د مودې کوشش نتیجه و چې مو ډیره هڅه وکړه نو دا څه خاص د چنه مې هغه نه دا کړی ډیر دا څه لګلګ معلومات مې اخستای دی لګلګ عملی کار مې ورسته کړی استادانو سره خو ډیر د مو خپل د عمل نتیجه و چې مو ډیره هڅه وکړه صحیح زین انزورونه لازم هم کاران اخیسته د تاسو ګرش په دې اړه توي چې دا کوم سیمې انزورونه دي څومره وخت د رسم کړی دي په دې اړه توي دا خپل منظره ده دا تقریبا مو په ډیر کم وخت کې رسم کړی دا نیم ساعت یې لا څلوخت کې داسې وخت کې مو رسم کړی دي او دا بیرون دیوالونه باندې دي زیاتره لګ وړ دي او زیاتره بیا دوه په درې کې داسې ارتفاع لري او تول بیا د سګوند سرای دیوالونه دی په غو باندې میراثوم کړی دی خپل کور کې نه نه په نور ځای کې خانور ځای تول کار مو په دیوالونه دا وردک صاحب په کاغذ کې بنزورګری نه کوي کم تعداد آثار می په د میدان وردک ولایت اطلاعات فرهنګ ریاست کې شته دي خو هغه ډیر غټوم نه دي او ډیر کار مې داس په دیوالونو پات شوای دی په نور منطقه کې هر شی ست په هر ځای کې دا واقعیا زورونه دی او څه رسامي کړی دا یا نه په خپل ذهن د کار اخسي دا زیاتره خو نقل دی لکه دا غو دی ارګ منځه یا د بند امیر بامیان دا د نور هغه نم نقل کړای دی اکسونو نه او هغه نور چې دا طبيعي منځري دی هغه د مخ خپل داسې خیال او فکر دی دا بیا نقل دی دا او دا تشکرغان کې کوم څنګه اې دی غوونه نقل کړل وردک سپ نقل کول ډیر اسانه ده په انزورګری کنه هغه څه چې د انسان ذهن ترازی هغه ذهني انزور بیا راکاږي په دیوالونه باندې نقل سخت وي ځکه ته توجه ډیر دی ته چې هغه شای انتقال کې او کوم چې تبعي منظره ده هغه بیا اسانه وي ځکه چې کثره کم د زړه وغوړي او شای چې وغوړي ور کولای شي کغه ګلون وي چمن وي او به وي یوونی وي یار شای وي سیده دا د هر یو په نیم ساعت تر څلوي کې د قوت تر یو ساعت پورې رسمي کړي دا غم دا چې د طبيعي شکل لري دا غم دغه ست تقریبا یو ساعت نیم ساعت څلوي کې دا رقم وخت او کوم چې نقل دی لکه دا یو سمخ چې و بل منځره و دی هغه بدخشان د کوم منطقه و هغه بیا لګ ډیر وخت نیسی دا څومره خلې دی څومره خلې طبيعت خلې سیند کدي کلی یو خان زور دی ولا دا خو نو چې د مخ په لغونډه منځري یا رسمي
سرټول کوم او زه وشمرم یو پټول زوی کې پات شوی یعنی تزرګونو پر رسیدي خدا چار چیرته پات شوی دی دا نو یو مشکل به وي چې میدان وردګ کې ډیر خولي منځري د خپل ډیر خولي طبيعت لري بلا بلا ولسوالي د میدان وردګ کله د سې چې د غره لمن ته وچڅاوې وسیو چیرې خپل د امغه جو واقعي انزورګری دی کړی وي د غاسموم کړی دی موږ ورداګو کې چې ګربت په نامه غار دی هغه ډیر مشهور دی هغه مم ډیر ځای کړای دی خو هغه د شدید زړه شوی دی هغه بیرون دیوالو باندې وو او ډیر مخ کې هغه وخت یعنی تقریبا نو تل سکول ته مخه نو دومره فیسبوک ته ما ورکړل او نه د مو سپورټ شول نو زړه شوی دی کني هغه دغه عکسونه مینه دی که ستا فقط د غنزورګری کار نه دی فقط د لات فرنګ ریاست ته ورکړی دی میدان ورته نور بیرون نندارتونونو کې خرڅ کړی دی دی تر اوسه یا بل چا ته فرمایش درکړی چې سره تر اسم کنه نه ډیر مصرفیاتونه د مو په دغه ولایت کې خوست کې ورګون کې غزنی کې همدغه تم کورونه کړی دی داسې ځای ته دی اول ورته چې تاسو مهرباني وکړه او شمشو تلویزیون تم زره وختمه او دمو دغه کار تم دومره ارزښت ورکړلو زه ډیر تاسو نه خوشاله یم ډیره مننه ډیره زیاته مننه وردګ صاحب bale خطاتی هم تاسو کوي او خطاتی هم کو او څوره کامه تقریبا دلته خو ما دا یو رقم چې سولس په نوم دی دا خط اغه کړل کني نور ځکه نور خطاتی هم لرم خو ان شاء الله پاینده کې به همکاري وکړو ورته د سه غوښتنه درنه شوه د چې د هباد نور ولایتونو ته هم راشي مخکې تاسو یاد پنا کړ چې ایواز په میدان وردګ او خوست ولایت په زینو زینو کې تاسو په دیوالونو باندې انزورګری کړی دا غوښتنه درنه کیږي زنګونه تل سکوي چې نور ولایتونو ته هم راشي ډیر کیږي خو موږ ډیر مصرفیات لرو خلق د مو کار الحمدلله اله خډیر لري د مو د کار نو په ورداګو کې نور ځای کې د مو خلق د کار خوښ ډیر لري بیا چې ټول تر لاسرسي ونه لارم بیا مې زړه باد وي ځکه یو څوک چې د مو د کار اله کول لري زه ورته ونه راسیږم بیا مې زړه باد وي نو پروان ولایت کې مون بیا د مکتبونو کې خطاطي کړې دي او خوست ورګون غزنی کټاوز خارنه د ټول ځای کې کارونه کوي شل کال کې چې انزورګری کوي د سه امر د سره شت څومره انزور نه بموي سي څومره نقشانه بم کړی دا څه چې تخمین وکړم تقریبا تزر نه به وخت وي د مخ د اثر بي خډر ځکه چې د سه دوی نه غلي دي چې هغه سرای به وای ټول مراسم کړای دي لکه داغه چې ځکه د دیوال غاټ وو نو تقریبا یو نیم سل متر غونډه راتله دا ټول مراسم کړای دي دلته په پلازمینه کابل کې دغه په دیوالونو باندې انزورګری په دغه دوه درې ورستیو کلونو کې دوه چغو تاسو لډیر په خوانه دغه کارونه تر سره کوي د سه هم شوې دي چې په ډیر بخ پات شي کارونه تا و نه راسيږي پات راشي پکې د سه وخت سره مخامخ شوې استي چې کله مو د کار شروع کړل د خپل ورداګو کې سیدابات ولسوالۍ کې اوس په حق سي دلای دی کمانډان صاحب سراج الدین وردګ نو هغه په میاشتو میاشتو ز ساتلای ما ودې ما باندې کار کړای دی او هغه بینه اوس چې یعنی اوس هم شته دی او کوم چې داخل دی هغه نه دی خراب شوی نو هغه متبل زو بیخي اجازه نور کوله زه هم تل مصرف ساتلای او ما هغه ډیر علاقه لرله نو دغه سم شوی دی چې په میاشتو میاشتو نور زو ته ملاس رسای نه دی کړای ستدلای دی بس سالته می کورونه کړی دی شاعری هم کوي انزورګری مخه پل کړی دی که شاعری زه تقریبا دغه چکلر سون افغانستان ته راغلل او خلک مهاجر شول پاکستان ته نو بیا زه د درسونو د فور لړم پیښور ته البته یو مدرسه په نوم د دارالعلوم ضیاء الجهاد دینی مدرسه او غلطه مو دینی درسونه شروع کړل نو بیا ته یو استاد و د اخندزاده صاحب په نامه و د شلګر انومې یاد اتلای او خطاطي لګلر او خودله بیا نو د امغه ورځ نه مالو خاور سره شروع شوله او بیا چې کله مو در خطاطي ورسامي د صفر نشرو که هله هله کوشش مې وکړله نو الحمدلله وی اندازې ته کې ورسېدلم نو بیا مې د شعر علاقه هم لرله په ځل کې مې دا وی چې زه کله شي د شعر علاقه لرم نو کله شي وای هم لیکلای شم بیا یو وخت ایران ته تللی و د ما بیکار و پوتا کې ما ملګری ویده و ما په شعر لیکلو شروع وکړله بیا مې چې کله شروع کړله تقریبا یو دوه ساعتو کې
په ځان باور شولم چې ان شاء الله دا کارم ورته سمره خو بعد اکسب ماشاءالله تاسو دومره ښه استعداد لرئ چې انزورګری خطاطی به شاعری دا ټول په یو وخت کې او دم په دې معنی نه دی چې تاسو سره دستی مخامخ شي او تاسو خپل شخصي شوق علاقه دې کار ته اړستل یاستي اثر موس فعلاً کوم څه در سره شته یو شعر بل تاسو نه باورو ان شاء الله ان شاء الله سيد خدای کا شیرونه به ټول څو څومره شیرونه به لیکلی وي تقریبا د مو شیرونه ډیر تر وسه دلته چې ما په د فیسبوک کې نشر کړی دي ډیر د وخت رئیس بیرته مې تقریبا 200 200 سو کېږي چاپي اثر نه لري چاپ شوی نه دي نه ډیر کوشش کړم په خارسه چې د مو د شیرونه یو مجموعه جوړه کما او کنور نه وي دي پی ڈی اف پر شکل یې باز جوړ کما چې خلک استفاده ترې وکړي خو دا د چوس مصروفیتونه ډیر وی او مور ډیر تاسې هغه نه دی کوشش نه دی کړای نو تاسې شام کوي را سره کړی دا چې نو دا غشیر مې لګوګ دی تاسو په اجازه مهرباني وکړئ دلته رنگین دی سپیرمنه شین بهار نشته دی دلته دی وښکو په سر لای دی لالزار نشته دی دلته نسیم مسافر شوی ارغوان هم تللی دی هم د اسمان د تکشنه کوره تنار نشته دی دلته خفه دی ګدرونه هم رنگین شالونه نه په کشور شته نه هغه شینکای چنار نشته دی دلته په باغ کې خواږه بشنه توتیان ګونګی دی پرې تیر شوی پیسالې دی چې چنار نشته دی دلته د غم نډک بازار دی پریمانی جوړه ده په غم ماړه یو د منځ کې د غم خار نشته دی دلته ازغی دی کرل شوی کروندې جوړې دي زموږ معمار د زرل ازغی کری چې خار نشته دی دلته بلا د کرغېډنه تور بچی زیږوي دیوی مواجنی هم درک دیرون سهار نشته دی دلته تجار دی د خادای په ځای غمونه راوړي خادی مو اخلی خادی مو وجنی خود غم هیڅ خریدار نشته دی دلته یعقوب حسین یوسف غاړي په چیغو ژاړي چې زما د ښکلي ښایسته یوسف دیدار نشته دی دلته بوډۍ د فرهاد مینې ته دامونه ایږدي خو د فرهاد د پاکې مینې څوک ریبار نشته دی دلته پیرعون ساحری خاماران ټول راوستي خو د موسی سپیرې امسا غوندې خامار نشته دی دلته وده دي سره ورونه د ایروپ منځ کې څوک وایي ستا په تناره کې سور انګار نشته دی دلته ګیدړ غوندې راغللې زمري ډاروې ای د بیزو بشیا څنګه د ستا ډار نشته دی دلته راځي بیا ابابیل مرغۍ ځغله درومه دا ځل د ستا د منډوار دی ستا تلوار نشته دی دلته هوش عقل کړې کړې اوس رمې جوړې دي که د جنون دا زمانې دي چې هوښیار نشته دی دلته د ما د غم ککارې تر اسمانه رسي خو زما د یار سپیرو غوږو کې یو بیدار نشته دی دلته راغلي دي مغزو ته د شیطان طبیبان ته وایي اوس ښه زمانه شوه څوک بیمار نشته دی دلته به حج د پاک مولا کله قبول کړي حاجي په وچ شیطان د دې وړوکي شګوار نشته دی دلته وریږي سره اورونه ټول ګلونه سي دي کومه همق وایي په سیدلو کې ازار نشته دی دلته لوی غرونه له اسمانه غرو ته ور ورکوي ته وایي څنګه زلزلې دي چې چغار نشته دی دلته دریم جهانی جنگ دی دوزخونه جوړ دي خو د ما مات او ګډ لښکر ته چیرته غار نشته دی دلته غوڅیږي اندامونه او اوږده لاسونه زموږ د خلکو دا کار دی بل کار نشته دی دلته څو زره قبیلې دي چې کوم صف ته لاړ شم چې زه یې غواړم زما د زړه هغه کتار نشته دی دلته به نه وي عنایته ستا د زړه طبیبان ځکه د تا نه قرار زړه ته هیڅ قرار نشته دی
ډیر ښه ډیر ښه مننه ورداک صاحب ساسو لاله بریاو پیله په خیر سره ټولګه مو چاپ سی مجموعه مو چاپ سی او ښکلی انځورګری نورې هم ولري انشاءالله خیر سی بس مننه خیر سی کورودن ډیر زیات بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ سهار من نیکمرغه رون سهار په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. خدای دې وکړي روغ جوړ سئ. د روژې مبارکه میاشت ده، اکثرا هغه کسان چې په کورونو کې د سهار وختي نو به دومره وخت نه لري، کوشش وکړئ دغه وخت مو په عبادت او د قرآن کریم په تلاوت سره پای ته برسوئ، ځکه نن هم د روژې 15مه ورځ د محدودې ورځې راپاتې دي. خو هغه کسان چې دندو ته ځي نو هغوی حتماً په دندو کې بوخت دي، کوشش وکړئ کارونه مو په ښه تر سره کړئ ترڅو خپل وجدان ته هم ملامت پاتې نه شي. هغه نیوه کې چې اکثرا په دولتي اداراتو کې پر کارکوونکو باندې شته، چې دوی اکثرا هغه مراجعین چې دوی ته ورځي نو دوی ډیر په زحمت کوي، کوشش وکړي کارونه زر خلاص کړي، نو تاسو ته به هم سرخوږی نه په دې توګه بعد هغوی کارونه هم پر وخت سره پای ته رسیږي. ژوند هیڅ کله هم د انتقام لپاره نه دی. که چیرې موږ د هر ظلم، بې عدالتۍ، ناسم کار چې زموږ تاسو پر وړاندې ترسره کیږي انتقام واخلو، نو بیا د محشر ورځ د څه لپاره ده او دوزخ جنت د څه لپاره دی؟ بناً که چیرې موږ یو بل څوک بې عدالتي کوي، بې انصافي کوي، ناسم نادرسته کار ترسره کوي، موږ بالمثل عمل ترسره کوو، نو بیا فرق زموږ تاسو دغه تر څه سو؟ بهتره ده چې د ظلم، بې عدالتۍ، ناسم کارونو، ناسم وضعیتونو، دوکه، چل، فریب، دروغ، بهتان او هر بل ناسم ناوړه عمل پر وړاندې فقط حوصله ولرو، صبر وکړو او په دې مطمئن اوسئ چې هم په دې دنیا کې خدای جرشون اجر کوي، هم هغې دنیا کې به خدای جرشون حتما تاسو ته ثواب اجر هم درکوي، هم به ستاسو حق درکوي. دغه ظالم او دغه څوک چې هر پیوند هر آدرس کې واوسي، هغه که دروغ ویلي وي، که چالاکي کړې وي، که په شراکت کې، که تجارت کې، که ژوند کې، د هغه ټول هغه موارد ښکاره کیږي او ستاسو پر وړاندې به شرمنده واوسي. بران ژوند همیشه زموږ تاسو په خوښه مخته نه ځي، بعض موارد زموږ تاسو په خوښه په طبیعت به مخ ځي، بعض موارد چې زموږ تاسو د واک اختیار نه بیرون دي. خو بیا هم په هر طریق چې فکر وکړو، بیا هم تقدیر، قسمت، ازل ته باید تسلیم واوسو. هغه څه چې کیدونکي دي هغه کیږي. موږ تاسو هم یو څه رول درلودلی شو چې فطره تر هر انسان هڅه کوي چې د خپلې ګټې لپاره، مادي او معنوي ګټې لپاره، د خپل سکون ارامتیا لپاره هغه تلاش به کوو، فرصتونه به لاسه نه ورکوو. خو دې ته به په تمه نه اوسو چې ژوند همیشه صحت مو ښه وي، روغتیا مو ښه وي، پیسې ولرو، دفتر کې وظیفه ولرو، کور کې خوشحاله اوسو، اولادونو مالو صالح اوسو، یعنی ټول شان فکس ولاړ شي. که څه روغتیا لرو، پیسې نه لرو، که پیسې لرو مثلا اولاد به نه لرو، که هر څه لرو، بیا به ژوند کې بل ډول نارامي وي، یا بیا څوک تهمت راباندې کوي، یا څوک بهتان کوي. یعنی ژوند کې همیشه نارامي له دردونو سره مړ ده. راځئ چې بیا حوصلهګي ونه کړو، حوصله حفظ کړو، همیشه د خدای جل شانه مرسته غوښتنه. بله، دغه موضوع هم په یاد ولرئ چې حق همیشه غوښتل کیږي، د بل چا لخوا حق موږ ته نه راکول کیږي. نو مثبت کارونه ترسره کړئ، څومره چې وس رسیږي کوشش وکړئ له نورو سره مرسته هم وکړئ. دغه موضوع هم په یاد ولرئ چې زموږ ستاسو یوه دعا کولی شي د یو کس ژوند وژغوري، یا د هغه تقدیر یا برخلیک ته بدلون ورکړي. نو همیشه زه وشمت پر دغه موضوع باندې تاکید کو چې نه یوازې د روژې په مبارکه میاشت کې، په نورو ورځو کې هم د بېوزلو لاسنیوی وکړئ، د هغوی احوال واخلئ. څومره چې ستاسو اقتصادي وضع د دې موضوع تقاضا کوي، نو په هماغه اندازه له دوی سره هم مرسته وکړئ. بیا هم میلمه لرو د خپرونې په دې برخه کې ښاغلی امان الله ریاست د عدلي وزارت ویان د سکایپ پر لیکه له موږ سره راوصل شوی دی. د خپرونې په دغه برخه کې د دې وزارت پر لاسته راوړنو ده چې په 1400 کال کې دوی کوم تصمیم لري، کوم کارونه او پلانونه د 1999 کال نه راپاتې دي چې دوی تصمیم لري په دغه کال کې دوی تر سره کړي. ریاضت صاحب ستړي مشه، که از ما غږ لرئ سهار مو بخیر. ستړي مشه، سهار مو بخیر. بسیار تشکر ریاضت صاحب که فرصت دادین. در کلی که زمانی که نام از وزارت عدلیه برده میشه، همه شهروندان کشور بالخصوص در مسائل حقوقیشان یا دیگه ابعاد زندگیشان، اونها منتظر تامین عدالت و انصاف هستند. در کل میشه روی چگونگی کارکرد وزارت عدلیه در کل و مخصوصا در مورد کارکرد و فعالیت های ریاست های مختلف که در چوکات وزارت عدلیه کار دارن صحبت بکنین که با رهبری جدید چقدر تغییرات آمده و چقدر تارسین کارا را به درستی انجام بده؟ بسیار تشکر. خوشبختانه تغییرات بسیار چشمگیر است. اقدامات که رهبری جدید وزارت عدلیه داشته، اقدامات بسیار ملموس بوده که در فرصت کم ما تانستیم نتایج بسیار خوبی به دست بیاریم. یکی از اقدامات اساسی ما اصلاحات
تشکیلاتی وزارت عدلیه بوده. وزارت عدلیه متاسفانه در گذشته بخصوص در بخش حقوق و قضایای دولت و بخش مسلکی دیگر ضرورت به تقویت تشکیلاتی داشت، تقویت منابع داشت که بتونه خدمات بهتر عرضه بکنه. خوشبختانه ما تانستیم که با پیشنهاد و طرحی که به مقام عالی ریاست جمهوری داشتیم توجه اونا را جلب بکنیم و منابع تشکیلاتی ما تقویت شود. ما پلان گرفتیم که در سال جاری بتونیم حتی به حد ولسوالی ها یک مساعد حقوقی داشته باشیم تا مساعد حقوقی با حضورش در روند محاکماتی و با پیشبرد قضایای اشخاص بی بضاعت از حق و حقوق از اونا دفاع بکنه و عدالت تامین شه. ریاضت سب خلق سمره رازی دست سول دقا کرونا و فعالیتون نزکا ما وشمت مخ که هم پا مقدماتی شکل سر دقی موضوع تا اشارات دلوده چه اکثران پا دولتی داراتو بنده یه بانی وکا داده کلا چه مراجین دوی تا مراجعه که نو دوی دقا کارونا پر وقت سره نتر سرکی گتاست و موازیت معلومه ده زمانگزین هیواتوال لرو پرتو سیمون مرکز ترازی. تشکر. متاسفانه بله، البته در برخی موارد به دلیل از اینکه شهروندان افغانستان یا آشنایی کامل با اجراءات نهادهای عدلی و قضایی مشخصا وزارت عدلیه ندارند و در میکانیزمای کاری و چگونگی حل مشکلات آنها شاید زیاد نمیدانند، به مو خاطر گاهی چنین مشکلات پیش میآمده. اما آل اساس ما این است که ما بتانیم تلاش بکنیم که این سیستمای خود را بررسی بکنیم و در واقع روی میکانیزمای کار کردیم که سهولت بیشتر بیافرینه و شهروندان افغانستان بتانند به اجراءات ما دسترسی داشته باشند و به صورت درستش که مستقیم بیایند و در بخش و جایی که کار دارند مشکلشان رسیدگی صورت بگیره. وزارت عدلیه شما در جریان هستید که در سال گذشته تعمیر جدید خود افتتاح کرد و کار را در اون تعمیر آغاز کرد. در این تعمیر خوشبختانه فضا و مکان بسیار خوب هست و او سهولت ها را ما ایجاد کردیم که شهروندان افغانستان با مراجعشان به وزارت عدلیه در واقع به مو پیش دروازه یا داشت و عریضه خودشان را تسلیم بکنن، هیچ ضرورت به ازی نباشه که سرگردان چند خودشان به دنبال دارات بگردن و او را همکاران ما در داخل پیگیری میکنن دوباره برشان پاسخ میدن. نکته دیگه که جا داره از همین جا بیان بکنم، اخیراً برخی از بخش‌های وزارت عدلیه که عرضه خدمات میکنه برای شهروندان و به مشکلات حقوقیشان رسیدگی میکنه در قسمت دیگه از کابل، دقیقا در چهارراه شهید زرور زاهد و در ولسوالی دی سبز انتقال کرده در قسمت تنگی ترخیل و در اونجا شهروندان افغانستان میتونن که هم در صورتی که قضایای و مسائلشان در اون قسمت حل میشه مراجعه کنند. بله. ریاضت صاحب، در کل نگرانی که قبلا هم وزارت داشت و هم مردم در مورد احزاب سیاسی و دیگه بخشایی بوده که آغاز به کار کردن، بیشترشان جواز یا داشتن یا ندارن، در این مورد میشه بگوین در کل که در مورد احزاب سیاسی که فعالیتاشان تا چی حدود باشه و دیگه نهادها کار میکنن؟ بله، در برخی موارد فعالیت های غیر قانونی احزاب سیاسی و نهادهای اجتماعی بر ما یک نگرانی هست و وزارت عدلیه اراده جدی برای حل این مسئله داره و اجازه نمیده که نهادهای اجتماعی و احزاب سیاسی و همچنان رهنمای معاملات فعالیت های غیر قانونی را داشته باشند. ما با اصلاحات تشکیلاتی که آوردیم منابع ما را در این قسمت ها زیاد کردیم تا بتوانند نظارت دوامدار از جریان فعالیت های احزاب سیاسی، نهادهای اجتماعی و رهنمای معاملات داشته باشند. همچنان در این زمینه ما از رسانه افغانستان و شهروندان مسئول هم درخواست همکاری کردیم که اگر مواردی از رفتار غیر قانونی متوجه میشن به وزارت عدلیه گزارش کنند تا مطابق قانون ما با نهادها برخورد بکنیم. وزارت عدلیه همچنان به خاطر از اینکه در این زمینه بسیار توجه جدی داره، قانون احزاب سیاسی و قانون جمعیت ها را هم مورد بازنگری قرار داده و در حال حاضر مورد بازنگری هست. ما قوانین در مشوره با نهادهای اجتماعی، نمایندگان احزاب سیاسی و بحث گذاشتیم تا یک سند معتبر حقوقی برای ایجاد نهادهای اجتماعی و احزاب سیاسی داشته باشیم و همچنان نهادهایی که جواز فعالیت ندارن اما در سطح کمتر از شرایط یک حزب سیاسی فعالیت میکنن مبنای بر جستجو شود تا اینا فعالیتهایشان قانونمند شوند و در روشنی قانون افغانستان فعالیت بکنند و به ثبت برسند. در صورت از اینکه چنین چیزی ممکن نشه، تا
تلاش مایی است که نهادهایی که فعالیت غیر قانونی میکنه باش برخورد قانونی بکنه. ریاضت صاحب، وزارت عدلیه چقدر توانسته تا فعلا مبارزه با فساد داشته باشه؟ به خاطر که بزرگترین چالش در ادارات دولتی به موجودیت فساد اداری است و در کل شایسته سالاری روابط اولویت ندادن و زمانی که یک بست به اعلان میره چقدر شفافیت در پروسه موجود است؟ تشکر. شما حتما در جریان هستین که کمیسیون مستقل اصلاحات اداری افغانستان مسائل استخدام تمامی بست های مربوط به دولت جمهوری اسلامی افغانستان را به دوش دارد. الا در برخی موارد با برخی نهادها به دلیل یکسریت موجودیت یکسری از بست های به شدت مسلکی او فرصت برای خود نهادها دادند که در قسمت استخدام بست های محدود مسلکیشان اقدام بکنند. وزارت عدلیه بست هایش از طریق مستقل اصلاحات اداری به اعلام سپرده میشن و شهروندان افغانستان مراجعه میکنند با توجه به پالیسی های کمیسیون مستقل اصلاحات اداری دارد. روند امتحان با توجه به سیستمی که موجود هست شفاف هست، دفعتا سوالات اونجا حل میکنن از طریق یک سیستم و پاسخشان دریافت میکنن که نمرهشان چند هست. بعد وزارت عدلیه هم یک نهاد که بست های مربوط به خودش استخدام شود نماینده خودش را دارد در پروسه امتحان و از حق و حقوق تمامی شهروندان افغانستان دفاع صورت میگیره و هیچگاه اجازه داده نمیشه که شایسته سالاری نقض شود. در موضوع مبارزه با فساد با پوزش، در قسمت مبارزه با فساد اراده ما جدی هست. وزیر عدلیه جمهوری اسلامی افغانستان در مدتی که آمده مورد اگر شاهد بودیم ما که بر ما شکایت رسیده ناشی از فساد اداری، که البته فساد اداری شما میدانید که تنها به مفهوم گرفتن پول نیست، در واقع اجرات کند اداری، بهانه جویی و مشکلاتی که گاهی برای شهروندان افغانستان پیشکش شده ما اونا را شنیدیم. شهروندان افغانستان از هر طریقی که تانستن بر ما گزارش بدن، چه حضوری آمدن چه تلفنی بوده، ما اونها را شنیدیم و برای تقاضایشان رسیدگی کردیم. در صورت از اینکه اگر بیشتر چون چیزی هم موجود باشه استقبال میکنیم هر شهروند افغانستان که گزارش او بهانه جویی یا کنکاری یا فسادی که اگر ادعا شود که در یک بخش از وزارت عدلیه موجود هست او را ما دریافت بکنیم و بایش برخورد جدی و قانونی بکنیم. ریاضت صاحب، در مورد اداراتون در ولایت های مختلف چی گفتنی دارین؟ در اوجه وضعیت چه قسم از بیشتر نشهروند ها که دسترسی ندارن به مرکز بین در ولایت ها وضعیت به چه شکل است؟ حدود دو ماه هست که وزیر عدلیه جمهوری اسلامی افغانستان با بخش های مسئول به ویژه بخش حقوق وزارت عدلیه که بیشتر در ولایات و در مرکز مراجعین داره، به تقریبا حدود 7 ولایت افغانستان سفر داشتن و در این سفرهایشان وضعیت ریاست عدلیه ولایات و مشکلات مردم را شنیدن از نزدیک. در ولایت هرات افغانستان که من هم حضور داشتم وزیر عدلیه جمهوری اسلامی افغانستان مشکلات مردم را مستقیم شنید، از عرایض کسایی که اونجا عریضه نویس بودن مشکلاتشان پرسید که در برخورد با اونها در ریاست عدلیه چگونه هست. مراجعینی که مستقیم در داخل می آمدن ازشان پرسیده شد، از کارمندان پرسیده شد، از مقام ولایت پرسیده شد، از نهادهای مردمی و نهادهای که وکالات مسئولیت وکالات دفاع را به دوش داشتن هم پرسیده شد. اگر در هر مورد ما تعلل دیدیم یا شکایتی موجود بوده فورا به او رسیدگی صورت گرفته و یک مطالعه جدی از این برخی ولایت هایی که ما داشتیم انجام شده. ما در روشنی از او بدون شک اقدامات اساسی خود را تعقیب میکنیم. ریاضت صاحب، ده 1400 کال پارم پلانون سیدی آیا دست کارون پا دیال سا نهنویم کال نال تاس نرپاتی چه آقا تصمیم لره پا ده غربان المریز کال که تر سرکه یا تر سنگ ده دوغم را کارون و فعالیتونو چه تاس و تر دی دم سر تر سولی دی لستون دو سر هم مخامخی استی؟ بدون شک در جریان پیشبرد مسئولیت های یک نهاد مهم و دارای ابعاد وسیع تشکیلاتی مشکلات کاری موجود می باشه، اما اراده ما این است که این مشکلات و این موانع را برداریم. به صورت جدی در این زمینه تلاش میکنیم. مواردی که ما میخواهیم در سال جاری تعقیب بکنیم، البته به صورت عموم بهبود خدمات وزارت عدلیه در عرصه هایی است که مسئولیت دارد، در عرصه ترک تابعیت و کسب تابعیت، در عرصه مبارزه با قاچاق انسان و بله فکر کنم ما به صورت جدی تعقیب میکنیم و
مشخصا بهبود وضعیت ادارات حقوق و قضای دولت از خواست و تلاش اساسی ماست. بله، ډیره زیاته مننه کو ریاضت صاحب د معلوماتو نمو او پای که فقط دومره چې همیشه په افغانستان کې د رشوت او فساد او یا هم د واسطې څخه یادونه کېږي، دلته امکان لري بالخصوص حقوقي موضوعاتو کې چې امکان لري یو څوک یو محکمې ته واسطه پیدا کړي، یا هم لوړ پوړو چارواکو ته واسطه پیدا کړي، یا هم پیسې ورکړي، او یا هم برعکس قضیه چې هغه ملامت او سلامت پکې معلوم نه وي، داسې یو څه هم امکان لري او که چېرې داسې یو څه بې عدالتي کېږي غږ چا ته ورسېږي خپل؟ ما بیشتر به قضایای حقوقی در مراحل ابتدایش رسیدگی میکنیم. معنایش است که شهروندان افغانستان در صورتی که در مسائل املاکی، مسائل دیون و یا قرض، مسائل خانوادگی و مشکلات حقوقی مواجه باشند، مراجعه میکنند به دفاتر حقوقی ما و ما به صورت شفاف تلاش میکنیم که به مطالبات از اونها و عرایض از اونها رسیدگی بکنیم و در صورت از اینکه تلاش ما اولی است که ما بتانیم اینا را دو طرف با از طریق میانجیگری و مصالحه بینشان صلح بکنیم و به مشکلشان با در نظر داشت قناعت و رضایت دو طرف رسیدگی بکنیم. در صورت از اینکه چنین چیزی ممکن نشه و امو شدت مطالبه و عریضیشان بیشتر باشه، ما بدون شک موضوع را دوسیهش ترتیب میدیم و به محاکم افغانستان بسپاریم تا محاکم افغانستان عدالت در قسمت تامین بکنیم. ریاضت صاحب ډیر زیاته مننه، کور موادان تاسو ته د لا بریالیتوبونو غوښتونکی استو. وخت شما خوش. کور ودان ډیر زیاته مننه. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. درنو لیدونکو په دې لاره چې خبرونه مو د پام وړ ګرځېلې وي، د خبرونه وروستۍ شېبې دي. بله، د روز 15 ورځ ده، پر انرژي اوسئ، راحت اوسئ، آرام اوسئ، څومره چې توان لرئ اطاعت او عبادت ترسره کړئ. اطاعت عبادت مو هم د الله دربار ته قبول شه. زموږ نننۍ خپرونه هم همدومره و پامدې ځای پای ته رسیږي، خو په یاد ولرئ چې خپرونه تکرار هم لري، د شپې 12 بجې تکرار نشریږي. او تر څنګ فیسبوک پاڼه هم شته، کولی شئ فیسبوک پاڼې ته مراجعه وکړئ که کوم نیوکه، نظر، وړاندیز او پیشنهاد لرئ، هغه هم د کومنټ له لارې تر موږ راورسوئ. حتما پروډوسر د خپرونې دغه موضوع په پام کې نیسي. له تخنیکي همکاران نه هم په مننه چې تر دې دمه له موږ سره حوصله وکړه. پاتې ورځ مو نیکمرغه، خوشحاله اوسئ. لا لدلمو مننه.